د اتلسو ولایتونو سقوط او روان ګونګ وضعیت د افغانانو ترمنځ وېره زیاته کړې ده. روان وضعیت تر ټولو ډېر بیا د رسنیو کارکوونکي، خبریالان او د مدني ټولنې هغه ښځینه او نارینه فعالان اندېښمن کړي چې دوه لسیزې یې د بشري حقونو لپاره فعالیت کړی دی. سره له دې چې طالبانو په غږیزو پیغامونو کې خبریالانو او د رسنیو کارکوونکو ته د خوندیتوب ډاډ ورکړی، خو د رسنیو یو شمیر کارکوونکي وایي د طالبانو پر شمنو باوري نه دي او په وینا یې اړ دي چې د خپل ژوند خوندیتوب لپاره بهر ته ولاړ سي. ما نگران هستیم که چه خواهد شد. پس ناگزیر ما به فکر ازی باشیم که ما باید از افغانستان برایم. رفتن از افغانستان راه حل نیست که ما بریم از افغانستان به کشور دیگه مهاجر شویم و اونجا زندگی کنیم. اما شرایط را قسم بر ما ساختن، قسم وضعیت ساختن که ما ایجای خود است مسئول احساس نمی کنیم و بیشتر خبرنگارا به این فکر هستند که باید از افغانستان برانیم. کانادا تازه 60 افغانانو ته د مهاجرتي ویزو د ورکړې خبر اعلان کړی چې اقلیتونه د طالبانو تر ګواښ لاندې کسان او د رسنیو کارکوونکي پکې شامل دي. په کور دننه د بهرنیو هېوادونو پر مهاجرتي ویزو نیوکې یو شمیر مدني فعالان وایي نړیوال هڅه کوي له خراب امنیتي وضعیت څخه په استفادې له افغانستان څخه ځوانه او مثبته انرژي واخلي. نړیوالو دغه اندېښنه ډېره زیاته کړې ده. دا نړیوال دي چې پاره برخه کې تاسو وګورئ، مثلا د امریکا سفارت راځي وایي چې کارکوونکي د ژر تر ژره افغانستان پرېږدي چې حالت ډېر خراب ده. ګورئ، د افغانستان لپاره یوه ستره اندېښنه ده او افغانستان خلک افغانان په دې اندېښنې اچولي. الان دا چې دوی په دغه مسله کې دوی خپله هم دخیله دي. یو شمیر شنونکي بهر ته د خبریالانو مهاجرت د بیان د ازادۍ او شلکلنې مطبوعاتي پرمختګونو ته له لاسه ورکولو ویره لري. دوی پر طالبانو غږ کوي چې د ژورنالستانو د خوندیتوب ډاډ ورکړي تر څو بهر ته د هغوی د مهاجرت مخه ونیول سي. د امیر اسماعیل خان سره یو مثبت او نیک برخورد وکړه، رویه یې وکړه، نو دغسې د ټولو ژورنالستان دي او که هغه نور سیاسیون دي او چارواکي دي د موسسې کارکوونکي دي، هغوی سره دغسې مثبت رویه وکړي تر څو افغانان افغان ژورنالستان او کارکوونکي دي ته اړ نه شي چې نورو هېوادونو ته لاړ شي. د هېواد امنیتي وضعیت له خرابېدو سره سم د امریکا او کاناډا په ګډون یو شمیر نورو هېوادونو هغو افغانانو ته د مهاجرتي ویزو د ورکړې اعلان وکړ چې له دوی سره کار کړی دی. د اروپایي خبریالانو فدراسیون په جرمني او هالنډ کې د دې فدراسیون له سیمه ییزو دفترونو سره خپل غږ غبر کړی او د اروپایي هېوادونو له غړو هېوادونو یې غوښتي چې له افغان خبریالانو او د افغانستان د رسنیو کارکوونکو لپاره د سیاسي ویزو پروګرامونه زیات کړي. د راپورونو له مخې افغانستان کې تر دې دمه له 1200 زیاتو خبریالانو دندې پرېښي او یو شمېر نور یې تر ګواښ لاندې دي.